تر اوسه خو ډیر وخت دی، وروسته به یې مطالعه کړم او وروسته به فکر کوي چې تر اوسه مې څه ونه کړل، اوس به څه وکړم. اوس خو زما سره وخت نشته. زموږ تر ټولو لویه غلطي دا ده چې موږ فکر کوو موږ سره ډیر وخت دی، او له هغه څخه هم لویه غلطي داسې فکر کول چې زما سره خو اوس وخت نشته. ته وخت استعمالولی شي، مګر وخت اخیستلی نه شي. د وخت څښتن نه شي جوړېدلی، وخت نه شي جمع کولی. مفت وړیا چې هر څه پیدا کېږي، نو انسان د هغې عزت نه کوي. وخت سره هم همداسې کېږي. انسان عمر په منځني ډول 20 کاله وي. 20 څخه 30 کاله انسان خوب کوي، او 8 کاله عمر له ملګرو سره په ګپ شپ او موبایل په استعمالولو تېروي. فکر وکړئ، تاسو د ژوند 8 کاله بې ځایه ضایع کېږي. 8 کاله عمر ضایع کولو سره انسان ټول عمر ژاړا او فریاد چې وخت نشته. لږ وخت ضایع کول سره لوی تاوان رسوي. نه پوهېږي چې هره ورځ د څو دقیقو ضایع کول انسان د کلونو کلونو تاوان سره مخ کوي. یو وخت به راځي چې ته به د هوساینې ژوند جوړ وي، ژوند لاره به دې جوړ وي، هر څه به تا سره وي. مګر اوس تا سره هېڅ نشته. اوس تا سره وخت شته. محنت وکړه، زده کړه وکړه، په ژوند کې یو څه ښه وکړه. د ژوند په یو قانون دې پوهوم، انسان په ژوند کې خامخا خواري او محنت کولو سره مخ کېږي. یا خو د ژوند په شروع کې خواري ته ملا وتړه او د ژوند هوسا تېرولو کوشش وکړه، یا په شروع کې آرام ژوند وکړه او باقي عمر خواري او محنت کې تېر کړه. د بل چا مزدور جوړ شه، د بل چا غلام جوړ شه، او د دوو روپو ژوند وکړه، او ځان نه ګیله کوه چې کاش ما هغه وخت محنت کړی وای.